السلام علیکم زما خویندو. نن مونږ ستاسو سره شامي کبابو ریسیپي شیر کوو. ریشمي شامي کباب. هغې دپاره مونږ دا غوښه اخیستې ده او نور انګریډینټس چې دي نو دا به هم پکې مونږ اوس شاملوو. مونږ سره اوسئ او دا ویډیو پوره وګورئ چې ستاسو نه پکې څه پاتې نه. په دې کې به اوس مونږ دا وچه دڼیا 2 چمچې، وچ مرچکې 2 چمچې او دا زیره دا هم 2 چمچې، یو پیاز میډیم سایز او دا ادرک یو څو ټوکړې به کټ کړئ او دا ټماټر او دا یو کپ دال ما اخیستی و او خوش کړی مې و، نرم کړی مې و اوبو کې 1 غنټې لپاره. نو دا هر څه به مونږ دې کې شامل کړو او بیا به پکې ګیس مونږ بند کړو چې دا غوښه ښه مزیداره پخه شي او نرمه، چې ډیره نه سخته یې او نه ډیره نرمه یې. نو دا څیزونه پکې مونږ اوس شامل کړه. بیا پکې مونږ دومره اوبه واچو چې دا پکې ډوب شي، لکه بالکل ډیرې به پکې نه بس چې دومره یي چې دا پکې ښه لکه پاخه شي. نو دې کې به اوس شامله کړو مالګه حسب ضرورت او بیا به پې 1 غنټې دپاره مونږه ګیس بند کړو. نو دا ویډیو تاسو پوره وګورئ چې تاسو نه پکې څه کم کوز نشي که نه خویندو. نو میلاویږو 1 غنټې پس. دا اوس دا تیار شو. دا ما چوپر کې واچوله او غوښه دال دا ما چوپ کړه، بالکل نرم به یې تاسو چوپ کړئ او دې نه اوس مونږه شامي کباب تیاروو. ډیر مزیدار، خواږه، ترسکون او نرم ریشمي شامي کباب. دا چاپ شوه نو داسې جوړ شوه، نه ډیر نرم دي او نه ډیر کلک دي، سخت دي که نه خویندو. نو اوس به مونږ دې نه شامي کباب تیاروو. دا ستاسو د لیدو دپاره ما دا یو څو تیار کړه چې تاسو یې وګورئ. په دې شیپ کې به مونږ تاسو چې څومره قیمه جوړه کړي نو هغې نه به داسې جوړ کړئ او تیار به یې ځان ته ریډي کېدوئ. بیا به یو انډه واخلو اګی او دا به مونږ داسې پینډ کړو چمچې سره. نو بیا به پکې مونږ دا شامي کباب دې کې ووهو او غوړو کې به یې فرای کړو. نو بس تاسو لذیذ او ترسکون او مزیدار شامي کباب تیار شو.